خبرې وکړي بیا څو خبرې څو خبرې دا نن تاسو مو صرف د هیلت کارت والی سره صرف یا څو پینټونو د تخیم سره مخچې په وی اکثر موټرې بلو خلکو والا یو سوچ یو ویژن داری سره نن مو شل کسه روغ شو شل کډونه مو وارکړو بیا دا د شلو کسانو شو شلو چې بیا خال یو پینټ دره اوچات کې چېره یو ملک صاحب یو وخت هغه نه ورکړه بیا هم ملکانو طرز او پینټي طرز باندې چې شروع شنه دا خبرې تاسو پر ریکارډ دي انشاءالله څه دا ته ګارنټي اس انشاءالله شو سره دا خبره کوم څه هر خاندان څنګه ورګوزو سره تعلق وي نو دا خاندان هر تقریبا دوه کسانو ته دا کارت ملويږي یعنی دا شوټ اس اله شام څه سټپ بای سټپ پهلا پارت دیم دریم څه دریم تاسو ته اصلو تاسو ته سل پرسنټ ورګوزو ته دا ټولو کسانو ته ملويږي سل پرسنټ مطلب دا څه خاندان وایي دا نه تیر څور ورګوزو چې سبب لکه خال دي هر خلګوغه واجه هغه وجه دا دی چې د یو کارت تقریبا یو نو ونو سه انو پورې دام کې دی چې انلمیټډ استعمال شي خاص ارګه باندې په نورو ډسټرکو چې د شویرې نو په دا و څه اتو یا نو یا لاسو کسانو مے بی دام کې دی چې څه د عمران خان صاحب وزیر اعظم دغه غشتا ته مو طرف ته ان شاء الله دا هغه نزیات کې دی شي نن چې موږ کوم رغلي کډونه ری هغه په صرف تاسو مو دی په روان کو تاسو خلکو ته خپل خاندان ته او غوزو خلکو ته دا میسج دا پیغام ورشي چې وزیر اعظم صاحب عمران حکومت وعده کړی او عمران خان غا وعده نن فټه ولا سپورا شو هغه خیبر چن سٹارټ شو غا بجور چن سٹارټ شو غا پر میچن سٹارټ کی غنن دیم د خیبر د بعد او غوزو چې افتتاح وشول دي چې دا څه دا تقریبا د مو دی افتتاح د بعد به د تاوډ کی مارن ارنجمنت شوه دي د تاملام غریری هغه نه علاوه یو لک پورې میکسیمم سره ز خبرې 5599 سره یو لک پورې کډونه رسیدلې دي غا د تاسو اورګوزو ایجنسی چې موجود دي او مشرانو ته او کسانو ته هند اور شویل ځای مشران راغوړي سیستم باندې دیو تخپل سیستم ورکړی شوی رغه باندې شي چې کیږي هغه نه علاوه دیو سره خپل چې سیستم مست تاسو سره یو خپل سیستم ستاره ځغادارې سره غالبا 8500 باندې تاسو خپل شندي کارت نمبر وچو تاسو ته غزنه یو وډو کې ولې میسج راځي جواب داږي تاسو دې سیټ کارت په الیجیبل یو الیجیبل مطلب دا چې تاسو حقدار یو تاسو کله حقدار شوي نو هغه مطلب دا چې تاسو ته دا کارت ملويږي نو یو لک پورې که سوچ وکړئ یو غاټ فیګر دی کوم مو ابادي رجستر دی او غزو غا غالبا 2 لک شو نه زار پورت باندې مو رجستر یو یو لک هغه خبره طبيعت چې تاسو ته زیاده اتو کسونو سو بسونو ان شاء الله 100% نام پسه کیږي دی چې غټه خبرداري سوال شپیتو زرو نه تاسو په د ار کا سامیر دی که غریب دی که تور دی سپین دی سکه لغه ته د میلاو شنو 60000 نه دغه علاج شروع کیدی شي وړه لیول نه پرې ما که یو اکسیډنٹ وشو کیسی روان کړي دی او خدای ما که هغه مړ شه دغه دفن د پرام لزر روپی ور کوي نه تاسو کې مور ته کفان ګور کفان یو غپن لزر کی روپی تاسو ته ملويږي بیا غ نه علاوه دیم سټیپ ته تاسو ور شنو شپیتو زرو نه تاسو سٹارټ کیږي بیا هغه چې کا پین دکتې تری خیره وغیرہ وغیرہ دا وړې بیماری شامل دي بیا دینه غټ ټیبل بنل لوډ شي د غټه مسالې نن سبا د زړو ری زړو د بعد ګوردو ری یا د یان ری دي تاسو تقریبا درې لک شپته زره پورې ان شاء الله دی کارت چته ملو شو دغه ته په 360000 پورې کې دیشي دام پوسیبل دی ډاکټر صاحب جنوس دی یو سړی یو اپریشن وشه ټایم باندې غنه کوم طرف ته لاړو د درې لک نور ایکسټینډ کیږي مطلب دا رسې ډبل طرف ته سينو ته شپته د تو سره کې نو شپږ لک یا اول اكو پرې دا پوسیبل دی ان شاء الله 7 لک پرې تاسو ته ان شاء الله دی باندې به دې سیف کارت باندې دا پیسې تاسو ته ملاوي دی شي د بچیانو پیداوالو څخه بچو کوم سیستم دی غا ټولو نه پیل لري د شي کوم لک شهر